یو مولا راوته د منیر شاکر نوم یې دی دا منکری حدیث هم دی او دا ډیر خطرناک انسان دی اوس نن دا راپاسېدلی دی دا وایي چې یاره تراوی په اسلام کې نشته دی د تراوی خو لفظ چې کوم دی نو دا په قرآن او په سنت کې نشته دی دا قیام اللیل دی او دا چې کوم دی نو دا تهجد دی زه د تا نه تپوس کوم ستا دا ږیره په قرآن او په سنت کې په کوم ځای کې راغلی دی چې دا فرض دی په کوم ځای کې راغلی دی که ته وایې چې ستا دا ږیره دا فرض ده وخایه د قرآن او د سنت نه دلیل نشته دی د فرض ټکی به یو ځای کې هم ته معلوم نه کړي د واجب ټکی به یو ځای کې هم ته معلوم نه کړي او که نه ته وایې چې سنت ده نو بیا لکه څنګه چې د خلکو اعتماد په تراو باندې ختمې چې دا که چا وکړل خو بس خیر دی ثواب پکې دی او که چا ونه کړل نو څه ګناه پکې نشته دی بیا دا ږیره هم وخراوه که ځکه زه څه غټ شپول دي په دې مخ باندې پریښی دی خامخا په ګرمۍ کې به دې تنګوي په یخنۍ کې به دې تنګوي خامخا خارښتېږي بستا نو دې د وجې نه دا سړی ډېر خطرناک سړی دی داسې باطل پرست انسان چې کوم دی دا په مختلفو زمانو کې دغه شانتې مولیان پاتې شوي دي دې ته درباریان مولیان وایي د دې د وجې نه امام ابو حنیفه رحمة الله علیه به خپلو شاګردانو ته دا ویلي ایاک و ان تجلسو على باب الاغنیا ځان بشکی د دینه چې تاسو د خانانو نوابانو ملکانو په حجرو باندې ورننوځئ او شب و روز د هغوی په بیټوکونو کې ناست یئ نو دا د ډېر اوس د عید میلاد النبی چې کوم دی دا اوس ځان له یوه موضوع ده دا هم یو درباري مولا جوړ کړی دی نو به هر حال د باطل پرستو خلکو مقابله په هر ټیم کې پکاري او چې کوم حق پرست علماي د هغوی تایید پکاري.